د افغانستان مالی وزیر د حکومت په استازیتوب د ناټو سازمان د غړو هیوادونو په ناسته کې چې په بلجیم کې جوړه سوه ګډون وکړ او د یاد سازمان له غړو سره د افغانستان د امنیتي ځواکونو د مالی صندوق د لاسته راوړنو او راتلونکي پلانونو په اړه او همدارنګه د یاد صندوق لپاره د نورو مرستو د ترلاسه کولو لپاره هر اړخیزې خبرې وکړې.